ډیر ملګری ته پوښونه کوي چې رو باب رو باب قابلی رو باب نو ډیر ملګرو ته رایل مونږ دي چې رو باب میکر زمای دي نو ما سره انټیک رو بابونه دي کم چې په خوا جوړ شوی دي په کابل کې اعلی ترین اوریجنل رو باب چې کم دي تاسو وګورئ چې کم په خوا جوړ شوی دي دا انټیک رو بابونه دي د دې ساوند سیدھے بل رنگ دے لڑکے بل رنگ دے مزیدار دے نوچے چاہتا ہوں ضرورتی دا اوریجنل کم چا کابلی رو بابو نے چونکہ گران دی خوشے خدے نو دا دی غگم بیدا سی چے مزتی علی موسیقی